خدای دې پر دا وکړه وروره لوی سړی فخر کړې وایي څه کار وکړه زه لا دا یم کار کوم Salam alaikum. Hey,
تاسو نه خوشتار او شو تاسو دور بلار څه د بازار خاطر برم پیدا کړنه انو کرم ورک چولاره کوته هغه زما کښنه کور نه دی برار ته ویل ول دا کور ودا جلا تاسو نه در پیدا کړل ول بار دا میزه پرېد دا څه چې دی دا غوښته پرېدی دا غوښته ول پرېدی ول دا بار ول دا دته ورک وځه دغه څه دی دا کړی کور ودان چې هغه زما کښنه ورې وو اغه د خوراک ته پاره شي نه درو ده بار دا شي دی و خور نه بار موږ دوای مو درته وکړه دا ستا بلای مې در بخښه دی دي ته ولي پر ما باندې د پسته تاوان غوښ به بل ځای بل شاور پرې کړی ما ولا که پستر ګلال دی ما در بخښه دی ورور انا لاله پاک مې در بخښه دی ما در بخښه دی ورور دې تا ته ګریوان سبا بیا نه غواړم ته لاس ما چې ورور ما نه دی پرې کړی دا ګور شاور پښ کړی دی غوښ ته پر ما باندې تاوان خوام ول پروانه دل ول داخل ستا و کور ودان ستا پس دی را وشه و تا داس را ونه شه وی تا را وشه بار ما ز دغه کی ما نه دیر پک کړه سناری و زال داس پس دی خوار نه کی دا و خپس دی بوله ده دا پس در کوم ور د مسلمان دی دوم پس در کوم توم ناری و ای ز ته ما نه دیر پک کړي ما نه دیر پک کړي ما نه دیر کړي وسو درانه نه وم ته درځه ته درځه کوم صدر کوم کوم لا بخته د دپاره زړه جاو د روزې پر نزله سم ورته زمر سره جنګ درځه وروره درځه ته درځه درځه چې بل نه پاته ورته ته درځه ته بده دغه کوم څه دغه کوم څه کوم کوم دای زما د خپل په شپه کې ما سره دغه کی هغه کوم بل تیار دی بل تیار دی راځي د خیر زمبر دې دې ورواښه مکو باندې اره راځي قرار برات واپسونه ورسی او قرار درا وشه ولا اجرایو شو قرار میجو دنه ده ته واکی روز دی وای وای تا وې د پسما تر اوسنی تا اوس ما با کار وکی کی څه کار وکی تا په څه د سرویش کال کیږي د از ما ځای کی ځم نه څه ځم نه ما خبره واور زه مو ته دا خبره کوم ور ما غوښ نه دی څه کړی دی وای غوښه تور نه کړی ما ولا کړی دی نه و زما کور دی د سرویش کال کیږي زه نه باندې دی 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 ورا خدای دای داسه خدای کیږي کوم څه تاسو نه ده ته درځو ورا درځه ما جانا روشه مره خراب دی دا څه بیا ښه کار کیږي په دا کوم څه هغه مره ایس